بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو الف خان شیرپوست تاسو په خدمت کې حاضر دی. کتونکو یو وارې بیا خبرې اترې کوم په پاکستان بچو مارچ باندې، کوم چې د کراچۍ نه د اسلام آباد په لاره روان دی او دې وخت کې په لاهور کې دا هفتې نه زیاته وشوه چې په لاهور کې مزل کوي. یقینا داسې لیډر به تاسو په لومبني ځل باندې وینئ، علامه حافظ سعد حسین رضوي صاحب چې کله په سیکل، کله په موټر سیکل، کله ټیکټر چلی او کله چا پسې شاته ناست وي او د دغه مارچ مشري کوي. په دغه مارچ کې د شورو نه صوبایي امیر او د مرکزي شورا مشر مولانا ډاکټر محمد شفیق امني صاحب هغوی خوم دي. ګرانو کتونکو د هغوی چې کومې غوښتنې دي د ټولو مخکې په دې ملک کې چې کومه ګراني ده، ګراني لاول عمران خان او بیا ورپسې پی ډي ایم، د دغه ګرانۍ مخه نیول او راتلونکي چې کوم بجټ دی په دې بجټ کې سرکاري عوامي سماجي خلکو ته ریلیف ورکول، تاجر برادرۍ ته عام ولس چې کوم دی د هغوی اجرت کې اضافه کول، سرکاري ملازم ته دا د هغوی غوښتنې دي او ارزاني ورکول. تر ډېر حده پورې پاکستان بچو مارچ دغه غوښتنې پوره شوي دي، خو په مینار پاکستان کې د خپل برپور قوت مظاهره کوي او د هغې نه پس په اسلام آباد په لاره ځي او بیا به د پښتونخوا د هرې ضلعې نه دغه قافلې اسلام آباد ته رسي. نو دغه خو د ګرانۍ خلاف راوتلی. دویم، عمران خان د هغه حکومت چې په ټیلپي باندې کوم ظلم بربریت او جبر کړی او مولانا علامه خادم حسین رضوي صاحب چې د دې نوم نه لاندې هغه معذور و، په هغه باندې قسم قسم تشدد کړی دی، قسم قسم، خو هغه به خاندل. د حضور پاک صلی الله علیه و وسلم په عشق کې دغه انسان او بیا دغه کارکنان چې رسا رسا ډزې پې وکړه، سو د 50 نه زیات شهیدان کارکنان یې ورکړل، خو میدان یې پرې نه ښوده. په سوونو کارکنان یې مات کنډم کړل، په جیلونو کې واچول. نن په هغوی باندې مې الزامونه لګي چې په منونو ګلونه پې هر ځای کې شیندلې کېږي، په منونو هر 15 قدمه 15 منټه پس چې کوم دی نو استقبال ته په زرګو خلکه ولاړ وي، د لکو دغه قافله را روانه ده. خو دا ملک چې دا د اسلام قلعه ده او د حضور صلی الله علیه وسلم په عشق کې مست دغه خلک پیدل هم را روان دي، منډې وخي مسلسل، او خپلې موټر سایکلې او خپلې سیکلې او خپلې ټیکټرې او ټرالۍ او دی را روانې کړي دي او په دغه قافله کې روان دي. نو هغه عاشقان رسول هغه د دغه قافلې ملګري دي او اصلي عاشقان رسول. مقصد او مرام یې څه دی چې خپل بچي یې پرېښي دي، خپل کاروبارونه یې پرېښي دي او خپل ژوندونه د الله په لار کې چې موږ د حضور صلی الله علیه وسلم په عشق کې دغه څو قدمه واخلو. نو ګرانو کتونکو د دغه قافلې ملګرتیا دې وخت کې د وخت ضرورت دی. بیا سعد رضوي صاحب په خپل تقریر کې وایي چې د کراچۍ نه را روان شو او تر دې مهاله ورسېدو او معمولی نقصان هم نه دی شوی، په خپله خرچه باندې چلو. نو خو د ملک مواګې موږ ته حواله شي، نو دا معاشي قتل چې کوم روان دی دا ملک په معاشي مستحکم کړو. په دې ملک کې چې کم آیني بحران دی، کم معاشي بحران دی او کم د انصاف بحران دی، د انصاف په بولبالا وي او سیاسي بحران دی، نو د معاشي استحکام د پاره سیاسي استحکام ډېر ضروري دی او ټیلپي په دې هر څه باندې پوه ده چې د لاندې سطح نه دا خلکه موږ ښه کړو.
نو ګرانو کتونکو دې وخت کې د پاکستان عوام د دغه پاکستان بچو مارچ ملګري دي او په علامه اسعد حسین رضوي صاحب مشرۍ باندې لبیک وایي او هغه سره کلک ولاړ دي او دې وخت کې دغه د لکو قافله اسلام آباد په لار روانه ده د کراچۍ غلته ستون شو د لاهور به دلته ستون شي او بیا به اسلام آباد وي بیا به پښتونخوا وي نو قام بیدار شوی دی او قام ویښ شوی دی او قام غواړي چې په دې ملک کې د الله او د الله د رسول نظام وي نو ضرور یې ملګرتیا وکړي ډېره مننه خوشحاله اوسئ